बिस्मिल्लाह रहमान रहीम जय मोहम्मद नदीम स्तासु कुर्बा द पश्तो पॉइंट फास्ट चैनल तरफ यौजल ब्यास्तासु खिदमत के हाजिर हम कदरमंद वजनन रागलम पे खबर पी सी एस आई आर लिबार्टरी था शिदा खैबर पख्तूनख्वा से के चपागुन पाकिस्तान की दा यो मशहूर लिबार्टरी था और ददी टेस्टों ने ची कम रिजल्ट हुई नगा 100% आगा क्लियर हुई कदरमंदो दे लिबार्टरी किस से टेस्टों ने की देखे आवाज़ दाना जिद इंसानों द ब्लड टेस्ट देखे डेर दा से इम्पोर्ट सीजन दी ची कम दान मुल्क दखल करागोड़ी खुराक की का आम सीजन ही खुराक पदे मान दे चाह हराम भी या हराम नींद आई के लगा सूअर शुजा मुख्तलिफ किस्म जनावर दी चाहे अंग्रेजान दा बान मुल्क खल के इस्तेमाल ही आगाम पदे टिस्की कदरमंद नो दलता दा शाह तो दगा से दा काणो दा से सर शुआ डेरान चमुंग तवायु दा से डेर किस्म मुख्तलिफ किस्म टिस्टू ने दी दे लिबार्टरों की आवाज़ यो लिबार्टरी ना सो किस्म लिबार्टरी दे दी पी सी सी एस आई आर लिबार्टरी के पाए की मुख्तलिफ किस्म टिस्टू ने की कदरमंदो द बदकिस्मत खबर अदारा सेवा खैबर पख्तूनख्वा के ना बल्कि पटोल पाकिस्तान के दे लिबार्टरी तुख तरजीन वर्ग ना खबर दी दिलता हाउशा इलाकों की खासकर मुखो बल्ले जेऊना खुआकू से कम दा सिटी एरिया दा कदे सर खुआ के दलता एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी पिशावर यूनिवर्सिटी दा सिटी यूनिवर्सिटी दी चे सर खुआ की दी दे लिबार्टरी ना खबर दी ना महरूम दी कदरमंदो दे लिबार्टरी के डेर खसूसियात थी और दा वाहिद दा से लिबार्टरी चे टेस्ट क्लियर हुई रिजल्ट सफा हुई और डेर अहम लिबार्टरी दादा कदरमंदो जम खलक को ज्यादा कर दे आम लिबार्टरी दगा कई चिपाई रिजल्ट हम पता न लगी सब पता लगी सिंगल टिस्टू ने यगा एक धोखी दाकी हुई दा पेसोला नुकसान कदरमंदो दा वाहिद यो सरकारी लिबार्टरी दा चे दी ब्रांचो ना नोरम शता लक इस्लामाबाद शुदा से डेर जेऊ नदी नो कदरमंदो और खैबर पख्तूनख्वा के दा योगट ब्रांच दा दी होम दे पी सी एस आई आर दा दी एड्रेस से दे कदरमंदो दा खुद देर माशूम माशूम पे जनी सिमुंग सरकम के टी एच अस्पताल ले स्पिन जुमात माने गजे हम मशहूर स्पिन जुमात तमखामख अपोजिट के दा पी सी एस आई आर लिबार्टरी दा मेन गेट ते रोड पगाड़ा माने कदरमंदो सोकरात लगवाड़ी नो देता रात ले शे देखा दा याताबाद साइड नम सिटी एरिया नो शेयर अदा से मुख्तलिफ जेऊ न मरदान नदा से जेऊ न खलक राजी तो पदे एड्रेस पर राजी के टी एच अस्पताल ददे मैन चे दे आगा एड्रेस थी और स्पिन जुमात तमखामक अपोजिट के द लिबर्टी कदरमंदो दा यो खास लिबर्टरी दा और सरकारी लिबर्टरी जदि टेस्ट न डेर क्लियर हुई तो कदरमंदो दे लिबर्टरी न डेर खलक में ना महरूम ही पता मुते निष्ठा चे दा पी सी एस आई आर लिबर्टरी दा से शे दे या सने बल्कि दा दे वताड़ो पता निष्ठा दा लिबर्टरी दा और कदा आम दफ्तर या सर डिपार्टमेंट दे तो कदरमंदो द डेर खलक ना महरूम मैं दिना दे एड्रेस मान दे राशि दा ये वाहिद दा लिबर्टी अच्छे देखिए हर किस्म टेस्ट कीगी और दागे रिजल्ट क्लियर हुई कदरमंद खबर अदाम दा चे ददे दल तंगा वीडियो रिकॉर्डिंग जक निशु को ले चे हुकूमत दल तबंदेज लगोले डी जी साहब सर जमू मुलाकात शो दे वीडियो प्रोग्राम रिकॉर्डिंग नमक के अगर वही चेता सो वॉइस दोले शीन वदेज कम डायरेक्टर चे दे वॉइस दा मालूम नोर पा वॉइस रिकॉर्डिंग के कदरमंदो नो नो कदरमंदो मा सरो सही छता जईमा जमानुम जहांगीर शाह दे जो पी सी एस आई आर लिबार्टरी के डायरेक्टर प्लानिंग एंड डेवलपमेंट है मा पी सी एस आई आर लिबार्टरी संग सिनुम दा के दा पाकिस्तान काउंसिल फॉर साइंटिफिक एंड इंडस्ट्रियल रिसर्च लिबार्टरी दा पनुम हो यो लिबार्टरी दा हो पहीकत के दा यो डेर घट रिसर्च इदारा दा प दे सीमा के जमंग प दे खैबर पख्तूनख्वा के द टूलन घट रिसर्च लिबार्टरी दा पदे लिबार्टरी के मंग सारा मुख्तलिफ सेंटर दी चे कम तमंग फूड और द आगे सारा मुख्तलिफ लिबार्टरी सेंटर दी प्रोडक्ट्स आगे के मंग टेस्टिंग को दगा शांति मंग मिनरल सेरामिक बिल्डिंग मटेरियल टेस्टिंग होम दल तक को टेक्सटाइल और दागे सारा खुआ की सोना दागे दी रिलेटेड प्रोडक्ट्स दी दागे टेस्टिंग हम को और सारा हर्बल मेडिसिन अहम मंगा दगे उसना मेडिसिन से दगे की कि आगे मतलब मंगा दगे टेस्टिंग को दगा शांति मंग सरा बल सेंटर दे हर्बल फार्मास्यूटिकल से बागे के मंग द जड़ी बूटू ना मतलब कस्म दवाएँ जोड़ो और दिन अलावा से कम मार्केट की कम दवाएँ अवेलेबल दी कम तो अक्सर खलक दो नंबर दवाई हुई आगे दवाएँ टेस्टू ना हम को दिन अलावा मंग सरा द कैलिब्रेशन यो अगट सेंटर दे चे कम इक्विपमेंट आगा कैलिब्रेट को कैलिब्रेशन माना दार चे मंगा आगा इक्विपमेंट दे लेवल तरावर सो चे आगा द इंटरनेशनल स्टैंडर्ड मुताबिक आगा रिजल्ट वर कई दिता यो कैलिब्रेशन हुई
دین علاوہ بیا منگا پلاسٹک پیپر انڈسٹریز او پالیمر دا ټول د دې ټیسټینګ هم دلته کوو دین علاوہ منگا پیسٹیسائڈ ہربیسائڈ آئل او انوائرمنٹ کی بےتحاشا ٹیسٹونه منگا دلته کوو څنګه چې ما سر کې ویل چې میڈیسنل بوٹینک سینٹر دے زمنگا میٹیریل سائنس سینٹر دے فوڈ ٹیکنالوجی سینٹر دے انجینئرنگ سینٹر دے بے په هر سینٹر کې خپل خپل مختلف سینٹری دي منگا مین مقصد د دې لیبارٹری دا دے چې کم زمنگا قدرتی معدنیات دي لکه کاغذ ماحول دے کاغذ د ځمکې سره ریلیټډ دے کاغذ خوراک سره ریلیټډ دے کا هغه هر قسم معدنیات یا دغه متعلق دے نو هغه نه مونږ نوې پروډکټ جوړو او کوم وخت چې مونږ نوې پروډکټ جوړ کو نو هغه ټیسټ کو او هغه ټیسټ مختلف مراحل نه تیر شي چې کله هغه مختلف مراحل نه تیر شي نو هغه نه پس به مونږ په پایلټ پلان کې د هغه ټیسټ وکړو چې پایلټ پلان ټول باندې مونږ د هغه پروډکشن وکړو نو بیا هغه مونږ مارکیټ ته وباسو بے مارکیٹ کے آغا خلکو ته خوشی دا پروڈکٹ منگ جوڑ کړی دے بے اگر نه پس انڈسٹریز کا سوک لگول غواړي یا یو کس دے آغا وای چې ز نوې کاروبار شروع کول غواړم او هغه سره دا پتہ غته نه لګي چې ز نوې کاروبار کم قسم کاروبار شروع کم نو هغه د منگ بے گائیڈ کو چې بی منگ سره دا پروڈکٹ ته د دې دا فارمولا دا د دې دغه فارمولا بے هغه باندې منگ آغا خرڅ کو او هغه پیسې حکومت ته لاړ شي هغه زموږ جیب ته نه راځي هغه پیسې سرکار ته لاړ شي او هغه کس په هغه فارمولا باندې خپل یو کارخانه جوړ کړي خپل یو کوټه ونده کړي بزنس په هغه باندې شروع کړي دغه شان هغه خپل بزنس دغه کوي بیا که هغه ته په هغه بزنس کې هلته څه ټیکنیکل مسله راشي نو موږ هغه ټیکنیکل مسله هم حل کوو دین علاوه چې پاکستان ته کم قسم سیز امپورټ کیږي نو هغه موږ ټیسټینګ کوو چې آیا دا د دې کوالټي د هغه مطابق دا کنه ده یا د پاکستان نه کم سیز موږ بهر ته لګو نو هغه هم دا ټیسټ کوو چې آیا دا د بهر ته د انټرنیشنل د بین الاقوام د معیار مطابق دا کنه ده نو هغه دوه قسمه ټیسټونه موږ کوو اوس د دې نه علاوه موږ ریسنټلی یو د حلال ټیسټینګ لیبارټری په حواله سره هم موږ یو اسټابلیشمنت کیږي چې هغه کې کم بهر نه کم سیزونه راځي هغه به موږ دلته ټیسټ کوو چې یاره دا بهر نه کوم سیزونه دي دا حلال دي او که حرام دي لکه په هغه کې موږ سره یو خو د خوراک والا پروډکټ دي دین علاوه چاکلیټونه بهر نه راځي هغه کې اکثر د سور او د مختلف آرام سیزونه دغه دا شان کاسمیټکس بلا دا سیزونه دي چې کتا سو قتل تاسو به حیران شي چې په کاسمیټکس کې موږ سره سونه زیات حرام سیزونه دي ځکه بهر خو تا تکله د ګیدړ غوښه هم پکې استعمالیږي په هغه کې د خر غوښه هم استعمالیږي د هغه کې د خنزیر غوښه هم استعمالیږي د هغې اختې استعمالیږي د هغه هډوکې استعمالیږي د هغه جیلیټن استعمالیږي بلا سیزونه د کیږي ایون تر د پیو پورې دا سیزونه نو هغه حرام غونده کی نو دا زموږ اکثر کو ته اکثر پته نه او موږ وی چل امپورټډ کاسمیټک دی لکه دا راواله لکه امپورټډ دی خو دا حلال دی که حرام دی د سره استه مسکیږي کو نه کیږي نو موږ یو د لیبارټری مقصد دغه هم دی چې دغه مو ګورو خلکو ته خو چې به دا سیز حلال دی او دا حرام دی دغه شند دین علاوه چې کوم د دغه والا پروډکټس دی ټوت پیسټونه هغه کوم بلا حرام حرام سیزونه دي او اوس په مسلمانانو دنیا کې هم یو شعور پیدا شوی دی او ګوره دی وکه موږ نه یورپ او دې ملکونو هغه حلال پروډکټ جوړي او زموږ مسلمانانو ته راليږي خو دا وکه اوس موږ سره خاص زبردست مقاله چې موږ خپل حلال پروډکشن دونه سیوا کو چې سونه اسلامي ملکونه دي چې هغه ته موږ حلال پروډکشن ورکو نو زموږ د لیواټي په دیو کې دا کردار ادا کوي چې موږ استا پروډکټ سرټیفای کو چې او دا حلال دی نو چې زموږ سرټیفیکیشن سره یې ته په بین الاقوام کې په هر ځای کې اسلامي ملکونو کې ته په اسانه باندې خرڅول شي چې به دا حلال پروډکټ دی په دیو کې تقریبا 10 کرب منگ سرا حلال مارکیٹ اویلیبل ہے پاکستان صرف ڈیر پرسنٹیج پہ دے کے نو منگ دا انکریج کو چھ پاکستان حلال پروڈکٹ آگا ہم ایکسپورٹ کی دین علاوہ اس منگ پا میڈیسنس پا حوالے سرا منگا بوٹینیکل گارڈن جو کڑی دی آگے نہ چکم دے نو نایاب بوٹی دی یو زیبل جے کے دے دنیا آگے نہ چکم دے منگ التا گروکو آگا اگاو او دا آگے نہ قسم قسم میڈیسنس جوڑو
دین علاوہ اوس منگ تو یہ بل پروجیکٹ ملے گی چر تچی دا بنگ دا عمران خان اکثر بخال کو مذاق سر ادا کی ادا حقیقت دے چی دی چر سو یو خاص قسم دے چی اگے میڈیسنل ویلو یعنی اگے کی دا علاج ڈیر زیاد مہارات تے پکے ڈیر زیاد سیزون دی چی اگا منگ دا یورپ او دا امریکی نا اگا میڈیسنز را غواڑو اگے کی مینس کی د دې کینبس انگلی انگریزی نوم دی یا د بنگو د دې اثرات پکې چولې شوی او زمونږ د علاج لپاره کیږي نو مونږه که هغه بنگ کرو نو هغه د علاج مقاصد لپاره کرو چې هغه نو مونږه د وینه جوړو دین علاوه کوم انرژي ډرینکس چې کوم بهر نه راځي زمونږ په اربعه اربو والا روپے لگی آغا منگ غواڑو چھ منگا آغا انرجی ڈرنکس تل تا پاکستان کی جوڑ کو او آغا امپورٹ چھ کم دینو آغا منگ دا گے بند کو منگا تقریباً ہر قسم پروڈکٹ کے زمنگ سر ایکسپرٹیز ترے منگ سر پائلٹ پلان ٹیبل باندھے آگے سر کار کو او دا گا وقت شانتی منگ سر پروڈکٹس ہم ڈیر جا تیار اویلیبل دی نو کم خلق چھ غواڑی چھ آغا وہ چھ زخپل بزنس شروع کما او زخپل پروڈکٹ شروع کم آغا دراشی زمنگ پروڈکٹس دی اگوری او زمنگ او پروڈکٹ مطابق بو غل من فارمولا ولا ورکو او ډیر نا مینل چارجز دور کو ما باغنا کلیم کو او غری خپل کارخانه خپل روزګار پاغه بن شروع کی او خپل نغر کی دین علاوه چې مونږ سن ټیکنیکل اسسټنسي هغه بو غل ورکو دین علاوه مونږ چې پرس کا بل چاته سب اوبو کې قسم مسالې په هوا آلودګي کې مسالې دا شند انډستریز ته په آلودګي کې مسالې د ټولو ته مونږ دا سپورټ ورکو نو دغه شان د اکثر خلکو ته دا پته نه لګی چې لیبرټی نه یعنی ورکوټه غوندې کیسیز دی خو دا ورکوټه سیز نه دی دا یو ډیر لوی ایریا ده په کاغذ کپڑا دغه شانتې منرلس چې څونه دغه دی ګولډ موږ سره یو ځای بل ځای خلک راځي کاڼی راوړي چې په دې کې سره زر وګوره کاپر پکې وګوره الومینیم پکې وګوره آیرن پکې وګوره کوئله پکې وګوره دا ټول پروډکټس موږ دلته ټیسټینګ کوو او هغه خلکو ته یو چې په دې کې دونه پروډکټ دی او د هغې کوم ځای کې چې زمونږ ذخایر موجود دي ریسورسز موجود دي کوم ځای کې زمونږ غرونه موجود دي نو اکثر خلک زمونږ په هغه رپورټ باندې ورشي او هغه غر نه هغه مدنیت روباسي او خلکو ته کارخانو ته یو ځای بل ځای ته ورکوي. تھینک یو سر.